ځان نه تعویزګر جوړ کړي. پردی ښځه نامحرمه به ورته جومات ته راشي. او دا به مونږو میلو چې دی دا به ناستي او هغې ته به تعویز لیکي یا به پال ګوري. یا به ورته ساختونه لیکي پالی ګوري. کتاب ته وایي داسې پرانیزي او ګوته کېده ګوته به په یو ټکي کېږدي نو خاوندم در سره پورا نه لګي وایي به او کان به داسې د هغې دړړ خبرې به وکړي اس دا خبر چوک و رسائی دیتا چوک و رسائی کہ من اتا کاہنا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سوک چی پالگر تراغے اولا سی ورتو خودو او هغه ورته څه ووی او ده پی یقین وکړو دا سړی په دې ټکي کافر شو په هغه قرآن چې کوم په محمد رسول الله نازل شوی. نن ستا د ملک ټول دیوالونه لیکلي مشهور نجومی کے کرشمے ہاتھ دکھا کر دل کی حالتیں پوچھیں لا سخایا او دزڑا حال بدرتا ہوئے التا انه علیم بذات صدور خدای ذات تے او دلتا صحبا جادوگر چے دے اغا ہاتھ دکھا کر اس دے اوبل بلا نامے پا دیوالونو لکلی دا یا کتوت نبار دے رہ دے آئیو یو روپے خلقو تور کئی دا دا سٹماری زامن ور تولاری روپے تا حدیث کے راضی کہ کئیو سڑے پالگر تلا سخی اونیت دائی چی زد دے چی سوئی پی عمل نکوم اس ور تلا سخیم چی دے سوئی نو سلویخ پرزی با دا دی سڑی یو عبادت دا اللہ پدر کی نقبلی دا اس لاس خودن کے نن ملک گورے ٹول ددے بلا نہ ڈکتے دا ملا پشکل کے پکشتا د پیر پشکل کے پکشتا وغیرہ وغیرہ. مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ تے سڑے را گئے ویچی جی دکان میں نہ چلی یو تعویز رات ہوگا اگر تلزہ بچیا منز او دس کوا خدا تا دعا کوا خوب بچلی وی نہ تو خونی کا کنن اگر کاغذ راو آغستو او ورتے اونی کل چی یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں جانتا نہیں لیکن کیا کروں یہ تیرا بندہ مانتا نہیں تو پوئے گی چیزا پدی تعویزونو نہ پوئے گا وہ سو حکم چیزا جاہلی منی نہ ہو زما عزیزانو نن تول ملک دہر قسم بی دینا ایک کمپلیٹ دی پو دے کمپلیٹ کدے اجیرو تا ورشے کدے زیارتونو تا ورشے خضبا سنگا چھے دے جوندی سڑی نہ ستر کئی دا سی با خضا دے پردی سڑی دے قبر نم ستر کئی دے قبر نم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے وفات شو
د بی بی عائشی په کوټه کې داغي دفن شوه. نو بی بی عائشه فرمایي چې زب ورننه وتم زیارت ته چې ابو بکر صدیق ور سره دفن شو بیا بم ورننه وته ځکه چې ابو بکر پلارو چې حضرت عمر ور سره دفن شو بی بی عائشه وی بیا به چې زه لاړم نو مخ به مې پټو ځکه چې د حضرت عمر قبر پردی و. زما عزیزانو عرض مې داو چې د یو خبر سړي خبره وایي د خدای په لوی کرم به کیږي په عقل ګرانه ده زما د اشنا مینه که د خدای مهرباني وشوه خو څه به وشي او که په عقل وي نو دا ملک راټینګېده او دا حیا ته جوړول او غیرت ته جوړول او دین ته جوړول دا ډېر ګران کار. که یو اسلامی انقلاب په کې راغی لکه الله په کابل کې راوسته دعا کوئ چې الله یې کامیاب. وختي طالبان راغلی وو نو هغې هلته دوه میاشتې تېرې کړې دي کابل ته چې هغې راته کومې قصې وکړې. ما افسوس وکړو چې ارمان دی که زه لږ ټیک وی او زما صحت ټیک وی دا خپې مې ټیک وی نو تروسه به ما څو دورې د دې کابل کړی. یو طالب سپایی د بازار په یو سر کې ناست دی مجال شته چې په ټول بازار کې صرف د غلا نوم والي د هغې لویه وجه ګوره دا نه ده د هغې لویه وجه دا ده چې تېره جمعه ما تاسو ته یو خبره کوله چې د مور او لور جګړه وه او حضرت عمر ورته غوږ نیولې اوبو کې پایو کې اوبه واچوه. امیر المومنین حکم کړی بچیا چې پایو کې به اوبه نه اچوئ. ورته امیر المومنین شپه ده اوده به پروت وي چېرته او حضرت عمر اوس دروازې ته غوږ نیولې ورته وی امیر المومنین خو به اوده پروت وي خو د امیر المومنین خدای خو اوده نه دی کنه آخو ګوري کم امیر چې د خدای نه یریږي اتوماتیکلی به د ټول قوم په زړه کې د هغه یاره وي او کم امیر چې د خدای نه نه یریږي د هغې نه قوم نه یریږي. نو الله دې په پاکستان باندې هم داسې امیر راولي چا د ابوبکر کاپي وي یا د عمر کاپي وي دې خرایلو نه خو خدای مونږ په وخت خلاص کا.